بسم الله الرحمن عبد الرحيم. الله ابن جابر رضی الله تعالی عنہ په یو موقع باندې په یو عربیه زنانه په خوا باندې ورتیر شو، چې هغه په یو خیمه کې ناست و. د هغه سره یو مرغۍ وه چې ډېره په مینه او محبت باندې ساتلې وه. نو دغه زنانه دغه مرغۍ ذبح کړه او بیا یې پخه کړه او د عبدالله ابن جعفر رضی الله تعالی عنہ په خدمت کې پیش کړه. نو دغه زنانه عبدالله ابن جعفر ته وویل، وای اے ابو جعفره، دا کومه مرغۍ چې ما ستا دپاره ذبح کړه او پخه مې کړه او ستاسو ته مې پیش کړه، دا یو داسې مرغۍ وه چې د دې سره زما ډېره زیاته مینه او محبت و، او ما به د ده دپاره خصوصي خوراک انتظام بهم کوو او شپه ورځ ما به د دې خیال ساتو. دومره مینه او محبت مو ورسره لکه څنګه چې ما د خپلې لور سره مینه او محبت و، نو دغه شان د مرغۍ سره زما مینه او محبت و. خو ما د الله په نوم باندې نظر کړی و، منښت مې کړی وه، او ما دا ویلی و چې زه به دا مرغۍ په یو داسې بهترین ځای کې دفن کوم. نو تاسو چونکې ما سره میلاو شوی، نو ستاسو نه علاوه ما ته یو داسې بهترین ځای نه دی معلوم، او تاسو د خېټې مبارکې نه علاوه ما ته بل هیڅ ځای نه دی میلاو. نو ما داسې وکړل چې دا مرغۍ مې حلاله کړه او ستاسو دپاره مې ذبح کړه او پخه مې کړه او تاسو ته مې پیش کړه. نو عبدالله ابن جعفر وخندل او هغه له په انعام کې 1500 درهمه دی هغه زنانه له ورکړله.